عرض کرے دا اللہ پیغمبر مولا کریم تا درخواست کا جی ممتد آسمان تا دعا سبند بسکی عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام دعا غواڑی ربنا انزل علینا مائدتا من السماء تكون لنا عیدا یا اللہ مولا دخل دربار میں اخوان چرولے کا دخورات پروگراموں کا خبر ہوئی کہ درخواست کو یا اللہ مولا دخل دربار میں آسمان دے جانبا انزل علینا مائدۃ من السماء دسمان نزول کا یا خوانچا مولا رولے گا خوانچا خو پی جانی درستخان دسترخان تر بھی لکھ لگا منگا گے تو خوان چوائی اصل کے دسترخان تو خوان چوائی دے مانا ہے وہ تکون لنا عیدا لاولنا واخرنا یا اللہ جی دغ خوراک او دغ دسترخوان او دغ خوانچا زمون دغ پارا اختر گلی بن اسرائیل بانی بن اسرائیل بانی داسمان جانب خوانچا نانی لشویوا اغدا غید پارا اختر پدیم یاش کی سنیان دغ پارا دا تمام کائنات دا پارا مولا کریم جل جلاله دمرہ عظیم نعمت را لی گلے دے جو دا طول نعمت دا بادشاہ دے اگر پا خوراں خوشاہی کئی قرآن اگر تا اختر رہ لے دے زبا پا حضور خوشاہی کو سبحان اللہ سروری کو میلاد کا کہ دا روانے دا نا روانے ولتے امام ابو حنیفہ سے بھی سو ولتے امام مالک سے بھی سو تے امام شافعی سے بھی سو ہاں اے دا نا وگے خر کو علماء وارے تاسو تا خپل دلائل پیش کوئی اگے کس دا مذہب امامان نہ مانی امام ابو حنیفہ دا سر نہ مانی سبحان اللہ لگلے پارام کے رب خبر کوئی سے سبحان اللہ دے خبر پوئی دی جی اگر دا سر امام بھی ابو حنیفہ نہ مانی او اخل خودی رسل دے صحابہ در سر نہ مانی لا حول اوان رہا نگے صحابہ خودی رسل دی حضور ذات در سر نہ مانی استغفر اللہ اس بزرگی خبر تناز دے مچی پاس بار کیوں سڑے را پیدا شیر اگو شویلا شریف کشت بس یہ ظلمان لکھو میں بس گی نشتا کرا ولی چلو یہ سارے سلام راو کہ امان نے مہدی را گئی جنہی دا خبر ہے کئی دا سرار کونین تاجدار حرم میلاد کون پدی کی دنیا تا دا کئی تو جہان دا رات لو ذکر دے اللہ قرآن کم کڑے دے برپا عالم ارواح کم کڑے دے سبحان اللہ پا مجلس کی سارے سلام پس مکھم کھڑے رہے اور پا اسمانلو کی پا عالم ارواح کی دو حضور میلاد کے ناس کم کھڑے رہا مولا کریم جی کہتا دو حضور مبارک ذکر کر یوم حسنی نظر پہ ممبرا رو پوڑا نے کھڑے رہے تو خطا صدا خبر کو سنیانو چکو تو میں اٹھکے کتا سبوائے ماسا نا خواہ خواہ کسو پہ چیدہ قید میں جیہان میلاد کو ون نارا وادے مگے کو کبھی جی کبھی
کسوب چې د اقا د جهان میلاد کول حرام دی موږ کوم کسوب چې د اقا د جهان میلاد کول کې دوزخ ته دوزخ ته ځو خدای دې ایمان دې چې دې کې دوزخ ته نه نشته دې کې جنت ته نه سبحان الله تکبیر ثواب کار کړی نو وای چې پیغمبر صفات بیانې نو ثواب پکې کم نه دی پکې ثواب څه بچ وای موږ دې لپاره کوم چې خلکو ته ترغیب د محبت وشي خو ثواب یې نه کړو ثواب یې کړو بیا بدات اوس یې دا چې سار یو هغه شیخ راغی نو بیان راغلو سار په درس کې د مشکاتې دا خبره کوي ها لالا دے خیر مکی رن با خیر پڑھ دا ہوما لدا دے سڑے کو بابا نے حسب قیامت دے شوے دے لالا دے زم پہاڑ رہا مکی غم دا غزے کی جوشی چھو دم دا خپل ملکری پیا دے مخپی ہوئی کانا غم دا غزے کی جوشی پا خدا تعالیٰ ہے کہ دو کہ خپل ملکری مخپی ہوئی سارا تشیر کی سڑی ہوئی شوہ کی مرتبہ بھی کش پاش ہوئی اور وہ رابون میں پلوس ضرور پلوٹی زیادہ تڑے ہوتا ماں بھی بولی سنتی چراتی سو پیسے آخری وہ توجیح شئی ماں دے دار دکھا رو کچھ دماغ دے پسوڑ دو غم مکہ ہوا وہ مال بگاڑی دے دے دنرہ لے گی تا اس پڑھ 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 اڈی گاڑی پڑھا لے گی شما پسیار تپی خور تراش ما برابر دی بیا می دی بوز دی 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 کده وی روپی متعلق نه درو غو خلا مارا نه ماته می خلا کده وی روپی متعلق په دغه شی ما په غاړي باندې دکا چې زستا په کو اټر کې نو سي دم او دستا له کور مار سفر خار ازي په خبر پوښتې ولی علاقه دې ته سوچو کته ته سو پیسې اخلي زما چې کوم په تقدیر کې کلی شي دی اواز یې دا پیسې دا خرچوم دا پیسې اخلي ولې تاسو له خلکو پیسې دا کې چې راشي ویلا په پیسې راځي کو مال خو خدې دې شي کوي راځي کو مال کی او وره دې نا وګه خلکو په خدې یې کینو کوي دا د پیسو خبرو غوري بالکل شو نه پیدا ماشي دا چې ما پرسه بالکل بازار ته خدې دې ته قسم خورم چې دا د دې ازمن خلک ته کومه پیسې مالې کی دا ما ته په خور کې په پخار کې پیدا وی دا شکه می شکه دا کور خو کې راځي راوي ما سره دا وای چې دا تاسو ما حاضر کوي دا د دې سره د سنت او د حقیقت د پاره راځي راوي ما سره دا وای چې دا تاسو خانه په کې مينه ده ته خو چې دا د مينې خلک دی نو په مونږ دی ولا مو خاطر ګران دی د سنت خاطر را باندې ګران دی د حضور خاطر را باندې ګران دی چې دا زه نه رانه ولې